بسم الله الرحمن الرحیم برادرز نن راځو نوی لیکچر ته نن خبره کوو د ایکسل په انوایرنمنت باندې چې د مایکروسافټ ایکسل په انوایرنمنت کې څه شامل دي. نو برادرز چې کله تاسو د ایکسل پروګرام اوپن کړئ نو لومړی موږ سره چې په ټاپ کې څه دي هغه موږ سره څه ده ټایټل بار ده. This is called title bar. دغه څه چې تاسو ته ښکارېږي دا کوم دی چې زه ماوس موف کوم دې ته ټایټل بار ویل کېږي. نو ټایټل بار موږ تاسو داسې تعریف کوو چې ټایټل بار shows the file in program name. ټایټل بار موږ تاسو ته د فایل او پروګرام نوم شو کوي. څه مطلب ګوري زه راځم دلته فایل ته او سیو باندې کلیک اخلم او سیو کې راځم براوز ته او براوز کې دا ډاکومنټس کې زه ځان لپاره سیو کوم لیکم چې سټوډنټس ریکارډ شیټ یو فایل ته ځو نوم ورکوم. نو اتوماتیکلی ما سره په ټاپ کې په ټایټل بار کې ما سره راغله STD's ریکارډ شیټ دا ما سره زما د فایل نوم دی او څنګه کې ور سره راغله پروګرام راغله. که تاسو ورډ ته راځئ ورډ کې به تاسو سره د فایل نوم راځي چې هغه فایل هم په کوم نوم ثبت کړی او څنګه کې ور سره راځي د پروګرام نوم. پاور پوینټ کې همداسې او په ایکسل کې هم همداسې. نو ټایټل بار شوز دی فایل ان پروګرام نیم. ټایټل بار څه ته ویل کېږي دا موږ ته د فایل او پروګرام نوم شو کوي. یعنی چې تاسو دغه فایل په کوم نوم ثبت کړئ هغه نوم په ټاپ کې تاسو سره راځي. دا ټایټل بار has two parts. ټایټل بار has two parts. ټایټل بار چې دی برادرز دوه برخې لري چې دغه ته څه ویل کېږي کلوز restore down minimize دې ته ویل کېږي برادرز caption buttons اور کنټرول بټنز ورته موږ تاسو وایو. صحیح ده د درې بټنز ته کیپشن بټنز یا کنټرول بټنز ورته ویل کېږي او دې ته څه ویل کېږي فایل مینیو ورته ویل کېږي. څه ورته ویل کېږي فایل مینو چې پریویس کوم افیس زو 2003 2000 هغه ورته ویل کېدل افیس بټن ورته ویل کېدل. نو موږ تاسو اوس پوهیږو چې ټایټل بار څو برخې لري دوه کیپشن بټنز د درې بټنز ته ویل کېږي او د څه ویل کېږي فایل مینیو. د دې نه پاس چې کوم ایریا ده دا ماوس چې زلته موف کوم دې ته ویل کېږي کویک ایکسس ټول بار. کویک ایکسس ټول بار کویک ایکسس ټول بار څه لپاره استعمالو د دې لپاره استعمالو ټو اوپن ا کمانډ ویری کویکلی چې موږ تاسو یو کمانډ په چټکۍ سره اوپن کو. کویک ایکسس ټول بار څه لپاره استعمالو برادرز it is used to open a command very quickly. موږ تاسو کویک ایکسس ټول بار د لپاره استعمالو چې یو کمانډ ډیر زیات په چټکۍ سره خلاص کو. لکه زه راځم دلته د کویک ایکسس ټول بار ته راځم فکر وکړئ ما سره نیو ته چک مارک نه دی آن زه راځم دا نیو وربوک زما همیشه لپاره پکارېږي. نو نیو وربوک ته چک مارک آن کوم چې کله پې زه یو سنګل کلیک واخلم ما سره اتوماتیکلی څه کېږي نوی وربوک راځي. دا به زه کلوز کړم. صحیح ده تاسو په دې ځای کې د هر یو آپشن چې ډیر زیات هر یو کمانډ تاسو ډیر زیات بار بار یوز کوئ هغه ځان ته څنګه کوي دا چک مارک ورته آن کوي. زه کولی شم دغه کویک ایکسس ټول بار بلاو د رایبن کوم دې ساحې ته راولم یا اباف د رایبن زه ځان لپاره څنګه کوم شو کوم. نو دا موویبل پارټ ده او دا د ټایټل بار برخه نه ده. ټایټل بار برخه تاسو څه کوېشن کې چې آیا کویک ایکسس ټول بار د ټایټل بار برخه ده نه ده ځکه دا موږ موف کولی شو خو فایل مینو یا افیس بټن زه نشم موف کولی یا کیپشن بټنز د یو ځای نه بل ځای ته. صحیح ده د نه وروسته راځو برادرز موږ سره دریم پوینټ کې رایبنز دي. صحیح ده هوم رایبن د موږ سره دا تاسو چې ښکاري انسرټ رایبن یا تاسو ورته هوم ټیب وای انسرټ ټیب ورته وای. هوم ټیب کې موږ سره فردر دوه آپشنز دي چې یو د موږ سره سب ګروپ کمانډز صحیح ده او بی موږ سره څه دي سب ډایلاګ لانچر. ګوري برادرز دې ته څه ویل کېږي اصل کې ډېر دغه کلیبورډ ته تاسو راځئ کټ ته کافي دا فارمیټ پینټر دا پیسټ دا په فنډ کې موږ سره بولډ ډیټیلیک دا کمانډز چې دي د سب ګروپ کمانډز ویل کېږي. او که تاسو وګورئ دلته موږ سره دغه چک باکس چې کوم ښکاري تاسو ته په دې ځای کې موږ سره فردر نور کمانډز راځي د فنډ په باره کې. صحیح ده دې ته سب ډایلاګ لانچر ویل کېږي. نو دې ته څه ویل کېږي هوم رایبن ورته ویل کېږي او د کې چې موږ سره دوه قسمه آپشنز دي دوه قسمه کمانډز دي یو سب ګروپ کمانډز یو بل سب ډایلاګ لانچر دی. په دې کې فردر نور کمانډز موږ سره د فنډ په باره کې وسی. صحیح ده د نه وروسته موږ سره نیم باکس دی برادرز. څلورم پوینټ کې وضو لیکم چې نیم باکس کوم ځای ته ویل کېږي
که تاسو فکر وکړئ په دغه ساحه کې موږ سره دغه ساحه چې تاسو ښکاري دغه ساحه دې ساحه ته څه ویل کېږي اصل کې ډېر نیم باکس ورته ویل کېږي نیم باکس څه لپاره استعمالیږي نیم باکس شوز روز ان کالمز هیډینګز موږ ته د رو د کالم هیډینګ شو کوي لکه زلته درېږمه یا زه به راشم دغه 1 2 3 د کالم د هیډینګز به زه بیرته اے بي سي ته واړم نو فایل ته به راشو آپشنز ته او جنرل نه لاندې فرمولاس او دې نه به چک مارکس ته ګورئ زه د کلیک اخلم ما سره اوس څه وایي چې زه په ډي 7 کې ولاړ یم اټ مینز دیټ چې ډي نمبر کالم ده 7 نمبر رو ده ما سره دا ما سره د رو او د کالم هیډینګ شو کوي نیم باکس مو سره څه کار کوي اټ شوز روز ان کالمز هیډینګز صحیح ده پنځم پوینټ موږ ولیکو موږ سره څه دي فرمولا بار ده فرمولا بار اصل کې ډېر کومه ساحه ده تاسو ګورئ دا ساحه چې تاسو ښکاري دې ساحه ته څه ویل کېږي فرمولا بار ورته ویل کېږي څه ورته ویل کېږي فرمولا بار ورته ویل کېږي سبا ورځ تاسو په ایکسل کې یو فنکشن یو فرمولا اپلای کوئ تاسو بلته 1 by 1 شو کېږي لکه زه راځم 50 د دې 50 سره پلس کوم او انټر پرس کوم ګورئ زه که په دې کلیک واخلم ما ته صرف دې ځای کې څه شو کوي نمبر شو کوي او که په دې بل باندې کلیک واخلم اتوماتیکلی ما ته څه شو کوي فرمولا شو کوي چې دلته کومه فنکشن اپلای شوی دی اډیشن مینز د جمع هغه عملیه څنګه شوې ده سرته رسېدلې ده څه کار شوی دی اف نمبر کالم اتم نمبر رو کې کوم فګر چې پروت ده هغه پلس شوی دی اف 9 سره اف نمبر کالم نهم نمبر رو سره جمع شوی دی او موږ سره سل شي راغلی رزلټ راغلی صحیح ده د لروسته موږ سره روز ان کالمز دی برادرز په انوایرنمنت کې خو موږ سره شپږم نمبر موږ سره څه ده روز ان کالمز په دې کې موږ خبرې هم کړې په تیر کلاس کې چې دا 1 2 3 چې کوم عدد دي دا او په کې کوم خطونه تاسو ښکاري دا روز دي او اے بي سي چې کوم دی دا موږ سره څه دي کالمز دي ښه د نه بعد موږ سره څه راځي برادرز vertical horizontal scroll bars دي 1 پوینټ کې موږ سره څه راځي vertical and horizontal scroll bars دې ته عمودي scroll bar ویل کېږي سبب یې موږ چک کوو ښکته او پورته کوو داسې او دې څه ویل کېږي افقي د لیفټ نه رائټ ته او د رائټ نه لیفټ ته موږ چک کوو صفحه پې موو کوو نو vertical and horizontal scroll bars موږ سره په د انوایرنمنت کې شامل دی اتم پوینټ دی موږ سره زوم سلایډر بار دا ساحه چې تاسو ګورئ برادرز دا زوم ان او زوم آوټ دا موږ سره صفحه څه کوي نږدې کوي او لرې کوي داسې نو دې ته زوم سلایډر بار ورته ویل کېږي که تاسو سره ایکسټرنل ماوس اوسي نو کنټرول او دغه ایکسټرنل ماوس کې چې کوم ویل دی هغه سکرول بار چې دا هغه پریس کوئ صفحه تاسو سره نږدې کېږي او لرې کېږي بیا نهم پوینټ دی موږ سره پیج لی آوټ سیکشن پیج لی آوټ سیکشن څه ته ویل کېږي دا ساحه تاسو ښکاري برادرز دا درې آپشنز چې دي موږ سره دې ساحه ته څه ویل کېږي پیج لی آوټ سیکشنز ورته ویل کېږي چې ته دغه پیج په کوم حالت کې ویو کې پرنټینګ موډ کې یا پیج لی آوټ موډ کې یا نارمل حالت کې کوم حالت چې ما انتخاب کړی دا نارمل حالت صحیح ده پیج لی آوټ سیکشن ته ویل کېږي ان نمبر لاست وی هیو دیٹ از کالډ سټیټس بار سټیټس بار اصل کې ډېر څه ته ویل کېږي سټیټس بار شوز د سټیټس اف ان ایکټیو ورک بک د ایکټیو ورک بک موږ ته سټیټس شو کوي دا څه د سټیټس بار په نوم باندې یادېږي زما ډاکومنټ اوس فلحال څنګه دی ریډي دی یا زه 2 فایلز اخلم ګورم ما ته څه شو کوي چې دا 2 مې سره انتخاب کړه د دې ایوریج 50 دی کاونټ 2 عدد دي صحیح ده summation د دې چې کوم راځي سل ما سره برابرېږي this is called status bar it shows the status of an active workbook د یو active workbook مونږ ته هغه status شو کوي نو برادرز دا د مایکروسافټ ایکسل هغه انوایرنمنټ به چې تاسو په د باندې ځان پوهې کې دغه څیزونه به زده کوئ کمینګ کلاس کې انشاءالله ژوند مونږ راځو د فایل مینیو څخه به خپل لیکچر سټارټ کوو او داسې 1 by 1 به مخکې ځو نو که ستاسو مربوط د دې نننۍ ورځ کوم کوېشن وسي کومنټ کې ولیکئ کمینګ ویډیو کې به زه هغه لپاره ځواب پرېږدم انشاءالله زه درنه اوس اجازت غواړم په لوی او مهربانه رب مو ساتم د الله په امان